Okay, guys, we were discussing about the factors that affect your exchange rate. These were all the factors that could affect your exchange rate: domestic price level, trade barriers, import demand, export demand, and as well as productivity, which we already discussed that how these factors could affect your exchange rate. These are the relevant things. These are the four factors which we already discussed. Four major factors are relative price level, tariffs, and quotas. Here are described in detail. په بشپړ ډول چې کوم دی دلته تر بحث لاندې نیولې شوي دي، کولی شئ چې د هر یو سلاډي یو ځل تاسو وګورئ. بازو exchange rate in the short run equilibrium. شارټ رن کې کوم عوامل دي چې کولی شي چې ستاسې exchange rate چې کوم دی تر اغېز او تاثیر لاندې راولي؟ کوم فاکتورونه دي، کوم لاملونه دي چې کولی شي چې په شارټ رن یا په لنډمهاله موده کې د اسعارو نرخ تر اغېز او تاثیر لاندې راولي؟ وړاندې د دې څخه موږ باید په دغه ګراف باندې لومړی ځان پوه کړو. ګراف ته که چیرې موږ ځیر شو، په ایکس اکسس باندې کوانټیټي اف ډالر اسیډس پراته دي. کوانټیټي اف ډالر اسیډ څخه هدف داري چې فاینانشل انسټرومنټس او یا هم سیکیورټیز او سیکیورټیز چې کوم دي دا موږ سره په ایکس اکسس باندې پراته دي او په وای اکسس باندې موږ سره ایکسچینج ریټ پروت دی and that is euro over dollar، یعنی ایرو د ډالر په مقابل کې. سپلای کرف چې کوم دی یا د عرضې ګراف چې کوم دی دا موږ سره ورټیکل یا عمود ګراف دی، ځکه چې عموما فاینانشل انسټرومنټ او سیکیورټي چې کوم دی دا تر یو حد پورې تر محدود حد پورې ټاکلی شوي وي. خو ولې موږ سره ډیمانډ چې کوم دی سم ټایم ډیمانډ مایټ انکریز دین یور سپلای and سم ټایم ډیمانډ مایټ ډیکلاین دین یور سپلای. ځینې وخت ډیمانډ چې کوم دی د خلکو د فاینانشل انسټرومنټ او یا د سیکیورټي لپاره راښکته کېږي او ځینې وخت همدغه ډیمانډ د سیکیورټیز او د فاینانشل انسټرومنټس لپاره راټیټ شي. چیرې موږ د ګراف ته وګورو، په ګراف کې موږ بي نقطه د تعادل نقطه ده، په دې معنا چې سپلای چې کوم ده د ډیمانډ سره برابر دی، د مالی اسبابو عرضه د مالی اسبابو تقاضا سره برابر ده. څومره چې په مارکیټ کې د مالی اسبابو عرضه شتون لري په هماغه اندازه یې تقاضا هم شتون لري، او کله چې سپلای د ډیمانډ سره میټ شي that point is known as equilibrium. دغه پوینټ ته مونږه equilibrium وایو یا د تعادل نقطه وایو. بي نقطه چې کوم ده مونږ سره د تعادل نقطه ده چې په بي نقطه کې یا د تعادل نقطه کې exchange rate د دواړو هیوادونو ترمنځ $1 مساوي کېږي د یو ایرو سره. نو کله چې موږ سره exchange rate $1 د یو یورو په مقابل کې وي، نو موږ به د تعادل په نقطه کې شتون ولرو، یعنی په دې معنی چې زموږ supply of financial instrument would be equal to demand of financial instruments. له بل اړخه که چیرې موږ سی نقطې ته پام وکړو، په سی نقطه کې زموږ ډیمانډ د فاینانشل انسټرومنټ لپاره is greater than the supply of financial instrument. موږ سره دومره فاینانشل انسټرومنټ نشته، خو ولې تقاضا د دغه فاینانشل انسټرومنټ او د مالي اسبابو لپاره زیاته ده، ځکه چې موږ سره د ډالرو نرخ چې کوم دی د یورو په مقابل کې راټیټ شوی دی. نن ورځ 0.95 یورو د $1 په مقابل کې دی. نو کله چې موږ سره یورو اپریشیټ شوله، ارزښت یې ترلاسه کړ، ډالر چې کوم دی خپل ارزښت له لاسه ورکړ، اوس به یورپین کانټریز ریزیډنټ او اوسېدونکي ته امریکایي مالي اسباب او یا د امریکا د هیواد مالي اسباب ارزانه تمامیږي. کله چې هغوی ته ارزانه تمامیږي، د دغه ارزانه تمامېدلو په اساس باندې یورپین ریزیډنټ چې کوم دی د امریکایي او یا د یو اس ای فاینانشل انسټرومنټ لپاره خپل ډیمانډ رایز کوي بیکاز اف لوور پرایس. د څه له امله یوازینی علت یې دا دی چې دغه مالي اسباب په کم نرخ باندې یورپین اوسېدونکو ته میلاویږي. نو په دې اساس باندې اکثره ډیمانډ تقاضا د مالي اسبابو لپاره لوړیږي، او کله چې تقاضا د مالي اسبابو لپاره لوړه شي، خو ولې له بل اړخه فاینانشل انسټرومنټ او یا سیکیورټي په هماغه اندازه باندې وي، نو موږ به ایکسس ډیمانډ سره مخ شو چې د سی نقطې نه شروع تر دې نقطې پورې موږ سره ایکسس ډیمانډ دی. ایکسس ډیمانډ هغه حالات ته ویل کېږي کله چې ستا ډیمانډ ستا د سپلای څخه رایشي. که دغه فاصلې ته یا دې ګیپ ته موږ وګورو، په حقیقت کې دا دومره اندازه ګیپ چې کوم دی موږ ته د ډیمانډ یا د تقاضا د مالي اسبابو لپاره اضافه والی را په ګوته کوي.
نو کله چې موږ سره یو کرنسي د بلې کرنسي په مقابل کې اپریشیټ کیږي نو د نورو هیوادونو مالی اسباب به د هغه هیواد چې کرنسي اپریشیټ شوی ده ارزانه تمامیږي او د هماغه هیواد لپاره به د مالی اسباب لپاره تقاضا لوړه شي. که موږ ا نقطې ته رسو په ا نقطه کې موږ سره سپلای چې کوم ده د مالی اسباب عرضه نظر تقاضا ته لوړه ده. تقاضا نقطه چې کوم ده د مالی اسباب د عرضې نقطې څخه کم اندازه باندې زمونږ تقاضا د مالی اسباب لپاره دومره نقطه باندې پرته ده خو ولې عرضه چې کوم د موږ سره په دې نقطه باندې راځي. اوس که چیرې موږ پام وکړو د څه له امله یې عرضه اضافه شوې د هغې د تقاضا څخه ډیو ټو ایکسچینج ریټ د ایکسچینج ریټ له امله چې کوم دی تقاضا د مالی اسبابو لپاره راټیټه شوې ده. اوس وخت کې یورپین کنټریز یا یورپین کرنسي چې کوم ده د 1.05 په مقابل کې $1 اخیستلی شي. که موږ غواړو چې $1 واخلو د $1 په مقابل کې اړینه ده چې موږ باید 1.05 یورو ورکړو چې تر څو پورې $1 ترلاسه کړو. یعنې په دې معنا چې یورو چې کوم ده اوس مهال لپاره یو په دې ایکسچینج ریټ کې ډیپریشیټ شوی ده خپل ارزښت یې له لاسه ورکړی دی. نو کله چې موږ سره یو یورو یا د یو هیواد کرنسي او اسعار خپل ارزښت له لاسه ورکړي نو بهرني توکي او اجناس که هغه موږ سره مالي او که فزیکي توکي او اجناس وي خپل نرخ لوړوي د هماغه اړوند هیواد لپاره. اوس د یورپین ریزیډنټس لپاره به د یو سی توکي او اجناس د یو سی مالي اسباب ګران تمامیږي. نو په دې اساس باندې یورپین ریزیډنټس یا د اروپایي هیوادونو اوسیدونکي خوښ نه ګڼي چې امریکایي مالي اسباب په دغه حالات کې واخلي ځکه چې امریکایي مالي اسباب به د دغه هیوادوالو لپاره ګران تمامیږي. نو په دې اساس د اروپایي هیوادونو اوسیدونکي د امریکایي مالي اسباب لپاره خپل تقاضا راټیټي. حال دا چې په مارکیټ کې موږ سره د مالي اسبابو عرضه شتون لري. نو که چیرې موږ وګورو په دې ځای کې سپلای موږ سره دومره ده خو تقاضا یې د نرخونو د لوړېدلو له امله راټیټه شول. نو په دې ځای کې زموږ ګیپ چې کوم دی د ا او د دې سپلای کرف ترمنځ کومه فاصله چې پرته ده دغه فاصلې ته ایکسس سپلای یا شارټیج اف ډیمانډ وایي. شارټیج اف ډیمانډ ایکسس سپلای په نامه سره یادېږي. ایکسس سپلای دا موږ ته ښیي چې په مارکیټ کې ډیمانډ د مالي اسبابو لپاره شتون نه لري خو ولې سپلای چې کوم ده په مارکیټ کې شتون لري د مالي اسبابو. اوس راځو موږ په دې باندې خبره کوو چې کوم عوامل دي کوم فاکتورونه دي چې په شارټ رن کې یا په لنډمهاله موده کې په ایکسچینج ریټ باندې د اسعارو په نرخ او بیې باندې اغیز او تاثیر لري. یو په هغې کې موږ تېره ورځ هم ډسکس کړو ډومestic انټرست ریټ دی. کله چې په یو هیواد کې د هیواد په داخل کې انټرست ریټ د تجارتي بانکونو له اړخه لوړ شي لوړ انټرست کې بهرني هیوادونو اوسیدونکي او پانګوال خوښ ګڼي چې په هغه هیواد کې پانګونه ترسره کړي کوم هیواد کې چې انټرست ریټ کچه لوړه وي. نو د دې کچې د لوړېدلو سره به سم ستا د اسعارو لپاره تقاضا کوي بهرني اوسیدونکي. کله چې بهرني پانګوال ستا د اسعارو لپاره تقاضا لوړه شي نو د افغانیو لپاره تقاضا لوړه شوله افغانۍ به وساخلي او نور اسعارو لپاره په مارکیټ کې عرضه اضافه کیږي خو ولې ستا د افغانیو لپاره تقاضا لوړه شو. نو په دې صورت کې او په دې حالات کې به ستا د اسعارو ارزښت لوړیږي لکه څنګه چې موږ ګورو چې د اسعارو ارزښت لوړ شوی دی او کله چې اسعارو ارزښت لوړ شي د څه له امله د دې له امله چې ستا اوس مالي اسبابو باندې انټرست ریټ کچه لوړه شوې ده او کله چې په مالي اسبابو باندې د انټرست ریټ کچه لوړه شي نو اوس به تقاضا د ستا د مالي اسبابو لپاره لوړیږي او دغه د ډیمانډ ګراف چې کوم دی اپورډ شفټ کیږي فرام E1 point to E2. د E1 پوینټ څخه اوس لاړو مونږ د E2 پوینټ ته. ولې ځکه چې اوس تقاضا چې کوم ده مونږ سره لوړه شوې ده نرخ همدارنګه هم لوړ شو. اوس بهرني هیوادوال اړ دي چې زموږ د مالي اسبابو لپاره لوړ نرخ پرېږدي او زموږ مالي اسباب واخلي او همدارنګه د دې برعکس هم خبره کولی شو. دویم موږ سره فارین انټرست ریټ که چیرې د بهرني هیوادونو کې د سود کچه په مالي اسبابو باندې لوړه شوله اوس زموږ هیوادوال چې کوم دی دا خوښ ګڼي چې بهرني اسناد واخلي بهرني مالي اسباب واخلي د دې په ځای چې زموږ اسناد یا مالي اسباب واخلي ځکه چې زموږ مالي اسباب باندې انټرست ریټ کچه کمه ده.
خو ولې بهرني هیوادونو کې په مالي اسبابو باندې زیات انټرست ریټ ورکوي، نو د دې له امله به زمونږ افغاني اسعار په نورو بهرنیو اسعارو باندې به تبادله مومي. د دغې تبادلې د موندلو نه وروسته به زمونږ افغانۍ په مارکیټ کې عرضه اضافه کیږي، خو ولې د افغانۍ لپاره به زمونږ تقاضا کچه راټیټېږي، او کله چې تقاضا کچه راټیټه شوله نو موږ خپل د اسعارو ارزښت له لاسه ورکوو. که چیرې موږ دې ګراف ته ځیر شو، په دې ګراف کې موږ A1 پوینټ کې وو کله چې زمونږ بهرني انټرست ریټ کچه زمونږ د انټرست ریټ د کچې سره سمون خوړلو هم برابر وو. خو کله چې بهرنیانو خپل مالي اسباب باندې د سود کچه لوړه کړله، اوس زمونږ هیوادوال غواړي چې بهرني مالي اسباب واخلي، نو دې سره به تقاضا زمونږ د مالي اسبابو لپاره راټیټېږي فرام A1 to A2. نو زمونږ د مالي اسبابو لپاره به همدارنګه تقاضا راټیټه شوله، موږ مجبور یو چې د خپلو مالي اسبابو لپاره نرخ راټیټ کړو. زمونږ ایکسچینج ریټ چې کوم دی د هغې په مقابل کې به راټیټېږي، ولې ځکه چې زمونږ پانګوال غواړي چې د نور مالي اسباب واخلي، د دې په ځای چې زمونږ مالي اسباب واخلي. نو کله چې د نورو بهرنیو مالي اسباب مونږ اخلو، مونږ اړ یو چې افغانۍ د نورو بهرنیو اسعار په مقابل کې خرڅ کړو، نو په مارکیټ کې به د افغانۍ لپاره عرضه اضافي شي، او کله چې مارکیټ کې د افغانۍ لپاره عرضه اضافي شوه، دا به د دې لامل شي چې زمونږ خپلې پیسې خپل ارزښت له لاسه ورکړي. بلکې سره ایکسپیکټډ ډومېسټک پرایس لیول دی. ایکسپیکټډ ډومېسټک پرایس لیول په دې معنا باندې کله چې زمونږ په داخل د هیواد کې د توکو او اجناسو نرخونه لوړ شي، دغه نرخونه لوړېدل ممکن چې د انفلاسیون له امله وي، ممکن چې د پیسو د زیات عرضې له امله وي. کله چې د پیسو زیات عرضه ترسره کېږي مارکیټ ته، دا د دې لامل کېږي چې انفلاسیون او قیمتي رامنځته کړي، او کله چې انفلاسیون او قیمتي رامنځته کېږي دا به د دې لامل شي چې د توکو او اجناسو نرخونه لوړ شي. کله چې توکو او اجناسو نرخونه د لوړ شول، بهرني نه غواړي چې ستا توکي او اجناس واخلي. کله چې موږ د توکو او اجناسو لپاره تقاضا راټیټېږي، دا به د دې لامل کېږي چې پخوا څومره افغانیو لپاره بهرنیانو تقاضا کوله، د هغې تقاضا کچه به راټیټه شي، او د تقاضا د کچې راټیټېدلو سره به سم زموږ افغانۍ عرضه په مارکیټ کې اضافه شي، او تقاضا به راټیټه شي، او دې سره به زموږ خپل اسعار چې کوم دی ارزښت له لاسه ورکړي. که چیرې موږ وګورو په دې ګراف کې زموږ A1 پوینټ کې وو، خو ولې چې زمونږ د توکو او اجناسو لپاره نرخونه لوړ شول، نو دا به د دې لامل شي چې زمونږ د افغانۍ لپاره به تقاضا راټیټه شي، او ایکسچینج ریټ چې کوم دی فرام A1 to A2، ولې ځکه چې خپل ارزښت یې له لاسه ورک A2 ته به راښکته شي. ټریډ بیریرز باندې تېره ورځ هم خبره شوې وه چې ټریډ بیریرز څه ډول کولی شي چې زمونږ اسعار تر اغېز او تاثیر لاندې راولي. بل موږ سره ایکسپورټډ امپورټ ډیمانډ. کله چې مونږه د بهرنیو توکو او اجناسو لپاره یا د وارداتو لپاره تقاضا لوړه شي، د دغې تقاضا د لوړېدلو سره به سم مونږ اړ یو چې د بهرنیو توکو او اجناسو د اخیستلو لپاره افغانۍ مارکیټ ته عرضه کړو، په مارکیټ کې افغانۍ تبادله ترسره کړو په بهرنیو اسعارو باندې. نو کله چې زمونږ افغانیو اسعارو تبادله په بهرنیو اسعارو باندې ترسره کېږي، دا به په دې معنی وي چې افغانۍ په مارکیټ کې عرضه اضافه کېږي، خو ولې د نورو اسعارو لپاره تقاضا جوړېږي. نو د عرضې د اضافه کېدلو سره به سم زمونږ خپل ایکسچینج ریټ او د اسعارو نرخ کچه چې کوم ده د بهرنیو اسعارو په پرتله باندې راټیټېږي او خپل ارزښت خپله لاسه ورکوي، ځکه چې په مارکیټ کې د افغانیو لپاره تقاضا راټیټه شوله، عرضه یې اضافه شوله. د دې عرضې د اضافه کېدلو سره به سم زمونږ اسعارو ارزښت هم د لاسه ځي. که دې ګراف ته مونږ ځیر شو، په دې ګراف کې مونږ سره A1 پوینټ کې مونږ وو، we were at A1 پوینټ، یعنې پرته مخکې له دې څخه چې زمونږ تقاضا د وارداتو لپاره لوړه شي، مونږ په A1 پوینټ کې وو. خو ولې چې کله زمونږ تقاضا د نورو وارداتو لپاره د بهرنیو توکو او اجناسو لپاره لوړه شوله، د دې لامل به دا کېږي چې زمونږ اسعار به تبادله کېږي په بهرنیو اسعارو باندې، او بهرنیو اسعارو باندې تبادله به د دې لامل شي چې خپل ارزښت له لاسه ورکړو، ځکه چې په مارکیټ کې زمونږ د افغانیو لپاره تقاضا راټیټه شوه او عرضه یې اضافي شوه. دا به د دې لامل شي چې ایکسچینج ریټ زمونږ د A1 څخه A2 ته راشي. دا به په دې معنی وي چې زمونږ کرنسي او زمونږ اسعار چې کوم دی هغه ډیپریشیټ شول. ممکن چې ریشو ایکسپیکټډ ایکسپورټ ډیمانډ صادراتو لپاره تقاضا هم کولی شي چې زمونږ په اسعارو باندې اغیز او تاثیر ولري. که چیرې بهرنین زمونږ توکو او اجناسو لپاره تقاضا لوړه کړي، دا به د دې لامل کېږي چې بهرنین به دې ته اړ شي چې خپل اسعار زمونږ په اسعارو یا په افغانۍ باندې تبادله ترسره کړي. کله چې زمونږ په افغانیو باندې تبادله ترسره کېږي، سو ډیفینیټلی ډیمانډ از کریټډ فار افغاني، د افغانۍ لپاره ډیمانډ جوړ شو.
د افغانۍ لپاره تقاضا لوړه شوه. د دغې تقاضا د لوړېدلو سره به سم زمونږ ډیمانډ د کریډ وروسته کرنسي اپریشیټ کیږي. ولې ځکه چې په مارکیټ کې د افغانۍ عرضه دومره نه ده، ولې ډیمانډ او تقاضا یې لوړه شوې ده. د دغې تقاضا د لوړېدلو سره به سم زمونږ د اسعارو ارزښت هم لوړ شي. د دغه ارزښت د لوړېدلو سره موږ ګورو ګرافیکلی هم چې موږ وی ور اټ E1 پوینټ، موږ په E1 پوینټ کې زموږ ایکسچینج ریټ دا و. خو ولې چې کله زموږ تقاضا د صادراتو او زموږ د توکو او اجناسو لپاره بهرنیانو اضافه کړله، وی اټ دی چې افغانۍ تبادله افغانۍ واخلي او د بهرنیو اسعارو په مقابل کې، نو دې سره به زموږ تقاضا د افغانۍ لپاره جوړه شي او افغانۍ لپاره تقاضا به د دې لامل کیږي چې زموږ د اسعارو ارزښت لوړ شي. وی موږ د E1 پوینټ څخه E2 پوینټ ته خوځېږو. ولې ځکه چې زموږ اسعارو ارزښت د لاسه کړ او یا کرنسي زموږ اپریشیټ شوه. The last one is expected productivity. Expected productivity هم کولی شي چې زموږ په بهرنیو اسعارو باندې او یا زموږ په اسعارو باندې اغیز او تاثیر ولري. څه ډول تاثیر لري؟ تېره ورځ په دې باندې هم غږېدلي وو چې productivity په دې معنا چې with minimum cost and less time کې موږ زیات پروډکشن وکړو. د دې یوه ګټه دا ده چې موږ ته به توکي او اجناسو نرخونه او پرایسز د هغې راټیټ شي. د هغې کچې راټیټېدل به د دې لامل شي چې بهرنیان زموږ زیات توکي او اجناس واخلي. د څه له امله؟ یوازینی لامل یې د نرخونو د کچې راټیټېدل دي. د نرخونو کچې راټیټېدلو سره به بهرنیان غواړي چې زموږ زیات توکي او اجناس واخلي. and that is actually productivity، چې دا د productivity باندې دلالت کوي. economies of scales باندې دلالت کوي. economies of scale productivity موږ ته دا وایي چې as your production rises so definitely your price for the products would decline. نو دا به د دې لامل کېږي چې کله زموږ بهرنیان زموږ توکو او اجناسو لپاره تقاضا لوړوي، نو موږ هغوی اړ دي چې زموږ د توکو او اجناسو لپاره زیاتې افغانۍ او یا زیاتې پیسې موږ ته راکړي. او چې کله موږ ته افغانۍ راسپاري، هغوی اړ دي چې په بهرني مارکیټ د اسعارو په مارکیټ کې د افغانۍ واخلي په بهرنیو اسعارو باندې. نو کله چې افغانۍ د بهرنیو اسعارو باندې په پرتله باندې اخیستلی کېږي، دا به د دې لامل کېږي چې زموږ ډیمانډ د افغانۍ لپاره رایز شي. او کله چې زموږ ډیمانډ د افغانۍ لپاره رایز شو so definitely our currency would appreciate. ګرافیکلی که چیرې موږ په دې ته پام وکړو، ګرافیکلی موږ ته هم ویلی شو چې E1 پوینټ کې موږ وو. کله چې موږ پروډکټیویټي نه درلودله، موږ E1 پوینټ کې زموږ ایکسچینج ریټ دلته. خو ولې کله چې زموږ پروډکټیویټي او اکانومیز اف سکیلز موږ ترلاسه کړ، دا د دې لامل شو چې زموږ اسعار ارزښت لوړ شي، زموږ د افغانۍ لپاره تقاضا لوړ شي او تقاضا د لوړېدلو سره سم زموږ اسعار چې کوم دی ارزښت ترلاسه کوي. زموږ اسعار چې کوم دی اپریشیټ کیږي او دې اپریسیشن سره به زموږ اسعارو ارزښت د E1 څخه E2 پوینټ ته راشي. زموږ ډیمانډ ډیو ټو واټ؟ ډیو ټو ډیمانډ، rising demand for افغاني، ځکه چې زموږ ډیمانډ چې کوم دی هغه رایز from D1 to D2. So this is how exchange rate could be affected by different factors in short run. دا موږ ټول هغه اړخونه او هغه فکتورونه ولوستل چې څه ډول فکتورونه کولی شي دغه فکتورونه چې زموږ په اسعارو بهرني اسعارو باندې اغیز او تاثیر ولري. Thank you so much. Please go through books, read the book. Definitely we will understand more and more. هیله دا ده چې کتاب مطالعه کوي او له کتاب څخه دا ټول هغه څیزونه دي چې موږ د میشګن ایکسګن بو څخه راخیستي دي هغه فالو کوو. نو له تاسو څخه هیله لرم چې کتاب مطالعه کوي، له کتاب څخه به ډېر اخذ وکړلی شئ. مختلف کتابونه ما تاسو ته پروپوز کړي دي. Please read that books. Thank you so much.